السلام علیکم شاګردان ولادي وک چې روغ جوړ بیاست. راځو د نن سبق ته. د نن سبق چې دی هغه یوز اف یوز ټو ان انګلیش. په انګریزي کې د یوز ټو استعمال دا څنګه استعمالیږي د دې تعریف هم درته وایي. بیا د دې ښه ډېر مثالونه. دا یو هم له هغه انګریزي څخه چې دی چې په ژوند کې ډېر استعمالیږي ورځني ژوند کې. زه همیشه تاسو ته دا خبره کوم چې داسې انګریزي زده کړئ چې هغه ډېر زیات استعمالیږي. دغه ګرامر دا خبرې هم په انګریزي کې په ورځني ژوند کې ډېرې زیاتې استعمالیږي. یو داسې انګریزي ده چې هغه سړی زده کړي، داسې ورډ دی، داسې ګرامر سړی زده کړي خو استعمال یې په ژوند کې ډېر کم وي. نو راځئ د دې تعریف او بیا مثالونه وایو. Used to is used to describe repeated actions or habits in the past. Used to چې دی هغه د تکراري کارو دپاره یا عادتونو د بیانولو دپاره، هغه تکراري کارونه یا عادتونه چې موږ پخوا به کوله د هغه د بیانولو دپاره استعمالیږي. repeated actions تکراري کارونه چې موږ پخوا بار بار کوله. اول مثال I used to have a car. زما سره به یو موټر و. زما به یو موټر درلودی. او بله دا خبره چې ستا پخوانی حالت هم بیانوي چې پخوا ستا حالت ولو لکه د مثال کې چې بیان شوی دی. او دارنګه ستا پخواني عادتونه، حالت، عادتونه او کارونه دا ټوله used to کار. I used to walk very fast when I was young. چې زه کله ځوان وم ما ډېر چابک تګ کاوه. یا in childhood په ماشومتوب کې دا رقم وویلی سو. دا ستا پخوانی عادت او کارونه دي. The farmer had 3 sons. They used to quarrel. د بزګر 3 زامن وه، هغوی به جنګ سره کاوه. 3 زامن یې درلودل، د هغو به سره جنګ ولو. دا د پخوا عادت بیانوي. د دې لپاره هم موږ used to استعمالوو. I used to play football. ما به فوټبال کاوه. دا هم یو عادت دی چې پخوا وختو کې تا کوئ. کوم عادت لودي د هغه لپاره دا used to استعمالیږي. We used to wake up early. موږ به وختي راکښېنستلو. We used to wake up early. موږ به وختي راکښېنستلو. نو دا زموږ د نن سبق د used to په باره کې ولو چې موږ د پخواني عادتونو د بیانولو دپاره استعمالوو.